Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu-alaikum students. Nan bumga start off with the class 10 the KPK Maths the chapter number first na او زستا سره مخاطب یم د فار اکیډمي نه نو زه راځي چې اولنې چپټر سٹارټ کو. اولنې چپټر دی د کوادریټک اکویشن په باره کې چې کوادریټک اکویشن څه ته وایي. نو کوادریټک اکویشن زموږ سره یو داسې اکویشن چې په هغې کې ډیګري د 2 برابرې ډیګري څه ته وایي هایست پاور ته. په یو اکویشن کې ستا سره د یو پاور نه سیوا پاور زه هم کېدای شي لکه څنګه چې ما لیکلی لاندې ax سکویر پلس bx پلس c is equal to 0. نو په دې کې x زما سره ویریبل دی، د x پاور دلته 1 هم شته، دلته د x پاور 2 هم شته. نو تاسو به ډیګري ته ګورئ هایست پاور ته به ګورئ، دلته د x هایست پاور 2 دی. نو داسې یو اکویشن چې په هغې کې هایست پاور 2 راشي مطلب ډیګري 2 راشي نو هغې ته موږ وایو کوادریټک اکویشن. او دا ax سکویر پلس bx پلس c is equal to 0 چې ما لیکلی دی ته وایي سټینډرډ فارم. دلته به a نه برابر د 0 او دا a b c زما سره ریل نمبرز دي. نو ریل نمبرز مطلب دا چې دا پازیټیو هم کېدای شي، نیگیټیو هم کېدای شي، فریکشن کې هم کېدای شي، نو دا هر څه نمبرز کېدای شي. نو دا ما یو سټینډرډ فارم لیکلی دی. ما د اگزامپل په تور لیکلی دی 2x سکویر پلس 3x ماینس 4 is equal to 0. دا کوادریټک اکویشن دی ځکه چې د x پاور 2 دی، هایست پاور 2 دی، ډیګري 2 ده. x سکویر پلس 3 is equal to 0 دا هم یو کوادریټک اکویشن دی خو په دې کې صرف x والا ټرم نشته. دغه شان ماینس 9x سکویر پلس x is equal to 0 دا هم یو کوادریټک اکویشن دی خو په دې کې صرف کانسټنټ ټرم نشته. 4x سکویر is equal to 0 دا زما سره یو کوادریټک اکویشن دی، دا یو سپیشل ټایپ ته دی ته وایي پیور کوادریټک اکویشن. دا پیور کوادریټک اکویشن ورته په دې وجه باندې وایي چې په دې کې نه x والا ټرم شته نه کانسټنټ والا ټرم شته. x والا ټرم ته موږ وایو لینیر ټرم، ولې د x پاور هلته 1 یي چې د x پاور 1 نه هغې ته موږ وایو لینیر ټرم. دغه شان چې x ورسره نه وي نو هغې ته کانسټنټ ټرم نو په دې کې نه لینیر ټرم شته نه پکې کانسټنټ ټرم شته، صرف کوادریټک ټرم پکې پروت دی. نو په دې وجه ورته پیور کوادریټک اکویشن وایي. دغه شان 3x سکویر is equal to minus 4x plus 9 دا هم زما سره یو کوادریټک اکویشن دی خو دا په سټینډرډ فارم کې نه دی لیکلی شوی ځکه چې په سټینډرډ فارم کې رایټ هینډ سایډ ته همیشه 0 پروت وي. څنګه چې موږ ووایو چې کوادریټک اکویشن کې به دا a نه برابر د 0 په سټینډرډ فارم کې، نو دا هم ولې ووایي که چېرې دا a د 0 برابر شي نو کوادریټک اکویشن سره به څه چل وشي. نو د a په ځای په سټینډرډ فارم کې 0 پوټ کړئ نو 0 ملټیپلای بای x سکویر به څه شي 0. نو 0 پلس bx پلس c is equal to 0 به راشي. اوس که 0 پلس bx 0 که د هر چا سره ایډ کړي نو واپس په هغه ټرمز راځي نو زما سره به bx پلس c is equal to 0 دوباره راشي. نو دې مطلب دا شو چې it will become a linear equation ځکه چې دلته ډیګري د چا برابر راغله 1 برابر راغله. که تاسو دې اکویشن ته اوس وګورئ که نه نو په دې کې د x هایست پاور صرف او صرف 1 پروت دی. نو داسې اکویشن ته بیا موږ لینیر اکویشن وایو، هغې ته بیا موږ کوادریټک اکویشن نشو ویلی. نو په دې وجه موږ وایو چې a به چرې نه برابر دا چا د 0. نو ملګرو دا موږ خبره وکړه د کوادریټک اکویشن په باره کې. نو که ستاسو دا ویډیو خوښه شوي او نور مزید داسې ښه ویډیوز غواړئ نو کاینډلی زما دا چینل سبسکرایب کړئ او د خپل ملګرو سره دا ویډیو شیر کړئ او یریږئ به نه، د څه نه هم نه یریږئ. که تاسو څه مسله وي نو ماته لاندې کمنټ سیکشن کې ووایئ چې په دې ټاپک باندې موږ نه پوهیږو، په دې کویشن باندې نه پوهیږو، موږ فردر ورو ویډیوز جوړو او دا هر څه به پکې ډسکس کوو انشاءالله. تھینک یو سو مچ.